سلامونه ستړي مشه دا شمشاد یو تاسو ته او بجو خبری ټولګه ګورې نن پنځشنبه د لنده یا قوس 14 او د دسمبر میاشتې 8 نیټه ده د خبری ټولګه کې مو د هیواد له سیاسي امنیتي او اقتصادي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو حالاتو او پیښو هم خبرو پیل په مهمو سرټکو د نظام د تخریبولو هڅې ناکامې دي عباس ستانکزي د حکومت سیاسي مخالفین ننګولي دي د خپلو منافعو د تأمین په خاطر باندې هم یو تعداد لاسونه خارجي او داخلي دلته شته چې د دې حکومت د له منځه وړلو او تضعیفولو کوششونه کوي ملګرو ملتونو د پاکستان پریکړه غندلې ریچارډ بنت د افغان کډوالو د حقونو د خوندیتوب ډاډ ورکړی یو ماهر د ملګر ملتونو د افغانستان کې په دې ظلم زیاتره د واقعیتو سره داسې کېږي او بعضې مشکلات یادوي دا په پیمانه نسته او داسې کډوال هغلی ټول خوشحاله دي ځوان نسل ته د زده کړو زمینې برابرول د حکومت مکلفیت دی ستانکزی وایي تعلیم او تحصیل د هر وګړي مسلم حق دی او باید ورکړل شي په هېڅ صورت سره باید د علم دروازې بندې نشي او پر غزه د اسرایلی ځواکونو د بریدونو په دوام شاوخوا سل کسان وژل شوي او سلګونه نور ټپیان دي بشپړو خبرونو ته ډېر ښه راغلاست زه فیصل فیضانی یم په نورو هیوادونو کې د اسلامي امارت د مخالفینو غونډې بې پایلې دي د بهرنیو چارو وزارت سیاسي معین شیر محمد عباس ستانکزی په بهر کې د اسلامي امارت پر مخالفینو غږ وکړ چې د نظام د تخریبولو څخه دې لاس واخلي عباس ستانکزی له بهر میشتو سیاسي څیرو څخه وغوښتل چې افغانستان ته راستانه شي او د هیواد په آبادۍ او پرمختګ کې ونډه واخلي له هیواد د وتلو سیاسي سیرو غونډې بې پایلې دي او هېڅکله به افغان ولس بیا ځلې په وتلو سیاسي سیرو باور ونه کړي له هیواده وتلو سیاسي سیرو غونډو ته د غبرګونونو په لاړ کې د بهرنیو چارو وزارت سیاسي معین شیر محمد عباس ستانکزی یو ځل بیا ویلي چې له هیواده وتلې سیاسي سیرو غونډې بې پایلې دي او هېڅ راز اغېز به ونه کړي ستانکزی پر سیاسونو غږ وکړ چې د نظام د تخریبولو څخه دې لاس واخلي هم زه په دې باندې مطمئن یم چې په خاص پروپاګندو او مجالسو باندې به انشاءالله دوی هېڅ هم نشي کولی دا ملک نو پیسې دا کړی دا چې نو بل دې ملک د جنگ ټغر ټولو د ملک نور پیسې دا کړی دا چې موږ خپل ملک آبادو د دې ملک خلکو پیسې دا کړی دا چې نن به موږ باندې دې نه علم د توجه کوو دا ملک بل اقتصادي او سیاسي نگار خپل کوو باندې درو ستانکزی وویل د اسلامي امارت حاکمیت د افغانستان د بهرنیو دښمنانو په ګټه نه دی او هڅه کوي چې د افغانستان ستونزې لویې وښیي د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال یو ځل بیا د تېر حکومت له سیاسي څیرو وغوښتل چې خپل هیواد ته راستانه شي او د هیواد په آبادۍ او پرمختګ کې دې ونډه واخلي د خپلو منافعو د تأمین په خاطر باندې هم یو تعداد لاسونه خارجي او داخلي دلته شته چې د دې حکومت د له منځه وړلو او تضعیفولو کوششونه کوي خو زه په دې باور یم انشاءالله هغه کسان چې اوس هم تخریب کوي پرون له دوی سره بادارانو د دنیا قوتونو ورسره موجود وو له دوی سره مالي و نظامي امکانات وو دی ونسوی کړی چې د اسلامي امارت او د اسلامي نظام مخه ونیسي د سیاسي چارو کارپوهان له اسلامي امارت غواړي چې د شته ستونزو د حل لپاره د ټول ګډون حکومت جوړ کړي دوی له سرپرست حکومت غواړي چې حکومت د مخالفینو سره د ځینو ستونزو د هواري په موخه د خبرو ته مخه کړي پیر سی یو وسیول بنیاده وسیول قاعده حکومت جوړ کی افغان شموله حکومت جوړ کی مشروع حکومت جوړ کی نو بیا کې دلای سي چې یو دروغ جوړ د پاره لار پیدا سي په نصیحتونه نه کیږي څه چې کیږي هغه په عمل کیږي ټوپک را پورته کوي او غواړي چې د پردي ملکونو نه ټوپک واخلي او افغانستان کې داخلي جګړو ته لار خپل کی او هغه غونډي کوي او هغه اخطارونه ورکوي دا دغه اخطارونه او دغه د پردي ټوپک اخیستل او د جنگی کړوی د پاره پښتونبانی پیدا کول دا د افغانستان د ولس په خیر نه بولم او دا د افغانستان د ولس په شر او د افغانستان کې د داخلي جګړو ته لار خپلول دا د افغانستان د ولس سره خیانت دی
دا په داسې حال کې ده چې تېره اونۍ د ملي دفاع وزارت سرپرست مولوي محمد یعقوب مجاهد ویلي و چې د حکومت مخالفین دې بهر کې له غونډو او څرګندونو لاس واخلي او د نوموړي په وینا افغانستان ته دې راستانه شي. مجاهد ټینګار کړی و چې د حکومت مخالفینو بې ځایه تبلیغات او څرګندونې ګټه نه لري. د ملګرو ملتونو کارپوهانو ډلې له پاکستان غوښتي چې د افغان کډوالو د ایستلو لړۍ دې ودروي. د یاد سازمان کارپوهانو ټینګار کړی که پاکستان د افغان کډوالو ډلهییزه ایستنه ونه دروي په افغانستان کې به بشري ناورین رامنځته کړي. بلخوا شنونکي وایي تر هغه چې پاکستان خپلې ګټې د افغان کډوالو په شتون کې ترلاسه کولې کډوال یې منل خو د نړیوالو لخوا د مرستو له بندېدو سره هممهاله یې د کډوالو په جبر ایستلو پیل وکړ. د ملګرو ملتونو کارپوهانو له پاکستانه په تازه خپره شوې اعلامیه کې غوښتي چې د هغو 1.4 میلیونه افغان کډوال ایستلو په سملاسي توګه ودروي چې له څه باندې 4 لسیزو را په دې خوا په پاکستان کې ژوند کوي. د کارپوهانو دې ډلې اندېښنه ښودلې که د پاکستان لنډمهال حکومت چارواکي د افغان کډوالو د ایستلو پروسه ونه دروي په افغانستان کې به بشري ناورین زیات شي. د پاکستان لخوا د افغان کډوالو په زور او جبر ایستنې ته سخت اندېښمن یو او د دې هیواد له چارواکو غوښتنه کوو چې د افغان کډوالو په زور ایستنه سملاسي ودروي. د دې تر څنګ د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی ریچارډ بینیټ چې د دې ډلې غړی هم دی پر پاکستان حکومت او چارواکو یې غږ کړی چې د افغان کډوالو د ډله ایزې ایستنې هغه پلان چې څو میاشتې وړاندې طرحه شوی او اوس د عمل په حال کې ده لغوه کړي. پر پاکستان غږ کوم چې د افغان کډوالو ډله ییزه ایستنه ودروي او له هرې ممکنې لارې هڅه کوم چې د افغانانو د حقونو د دفاع په برخه کې کار وکړم. د سیاسي چارو کارپوهان وایي پاکستان په تیرو 4 لسیزو کې له نړیوالو د افغان کډوالو په پلمه سلګونه میلیونه پیسې اخیستي او اوس دا مرستې پرې درېدلې. د کډوالو د ټول نړیوالو قوانینو او نورمونو خلاف د افغان کډوالو په زور ایستنه پیل کړې. امروز که اگر بحث مهاجرت بر از یوه مشکلزا مطرح بحث میشه، در 43 سال گذشته مهاجرین افغانستان بر از یوه منبع عواید بوده. امروز که افغانستان با فشارهای محتمل شده اقتصادی سیاسی مواجه هست، او کوشش میکنند که بیشتر بتانن منافع کسب بکنند. یو شمېر نور کارپوهان وایي د افغان کډوالو په برخه کې د پاکستان روان ظلمونه یو ښکاره حقیقت دی، مګر د ملګرو ملتونو دا ډول څرګندونو نه نورې موخې وي. ملګرو ملتونه هم ځینې وخت کې ځینې برنامې ځینې پروګرامونه مخې ته بیایي چې هغه د حقیقت په بنیاد باندې نه یې سکه او بعضې پروژې وي. که د افغان کډوال د راستنېدو پاکه زور زیاتی چې واقعیت هم ده د پاکستان چارواکو را ښودل کېږي، دا خو درسته خبره ده، ټولې په سترګو باندې ویني او اسناد کره شواهد هر څه موجود دي چې دلته زیاتی هم کېږي، ظلم هم کېږي، حقوق هم د پښو لاندې کېږي، کنوانسیونه د نړیوالو هم د پښو لاندې کېږي. برهم دا څېړل کېږي چې په یو ماهر د ملګرو ملتو وایي چې په افغانستان کې په دې ظلم زیاتی ده او اقلیتو سره داسې کېږي او بعضې مشکلات یادی، دا په پیمانه نسته او د داسې کډوال هغه ټول خوشحاله دي. له دې وړاندې هم ملګرو ملتونو او ګڼو هیوادونو څو ځله پاکستان غوښتي چې د افغان کډوالو په زور ایستنه ودروي. د دې غبرګونو سره سره پاکستاني چارواکي په خپل دریز ولاړ دي او ویلي دي چې د ناقانونو کډوالو وروسته به څه باندې 2 میلیونه هغه افغان کډوال هم وباسي چې قانوني اسناد لري. حکومت مکلفیت لري چې ځوان نسل ته د زده کړو زمینه برابره کړي. بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال وایي چې زده کړې د هر افغان مسلم حق او له دې حق څخه په هره پلمه د ځوان نسل راګرځول ستره جفا بولي. شیر محمد عباس تانکزی وایي هغه کسان چې د نظام دننه او بهر د خپلو غوښتنو او شخصي ملحوظاتو له کبله افغان زده کوونکي له زده کړو راګرځوي د ځوان نسل پر حقونو تیری کوي. دا د بایزید روښان انسټیټیوټ خوشحال خان رحمان بابا او پیر محمد کاکړ ښوونځیو څخه د څه باندې 100 زده کوونکو د فراغت نمانځ غونډه ده چې د سرحدونو قومونو قبایلو چارو وزارت په اډانه کې ورته د فراغت مراسم نیول شوي. په دې غونډه کې د ګڼ شمېر نورو حکومتي لوړ پوړو چارواکو په ګډون د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال او ځل بیا د زده کړو پر اهمیت او د دې حق پر ورکړې ټینګار کوي. شیر محمد عباس تانکزی وایي زده کړې د ښځینه او نارینه په ګډون د هر افغان حق دی او پر دې حق سترګې پټول د هیواد راتلونکي سره ستره جفا ده. نن زموږ یوازنی مشکل چې خپل ملک سره او د ګاونډیو سره او د دنیا ملکونو سره هم د همدرد لرل مشکل وخت. نن زموږ ملک له موږ نه فاصله نیسي، له موږ نه خفه کېږي، یا له موږ نه ګیله لري، هغه هم د علم په موضوع باندې هر څوک د دې شکایت لري چې د علم دروازې بندې.
او دا واقعي او واقعي حقیقت دیشه دا رسم دی دا دی حق چا حق دی دی حق چا دی حق دی حق حق دی چه خدای او وصول رو دور کرد حق حق دی چه طبیعت او جامعه رو دور کرد سنگی او سو کنی سر چانا دا حق واقع که چوک دا حق تیر نامنی دا دی انسانان و دی دی ملک دی دی افغانان رو مقابل که دی دی بحق مانده تجاوز سریع ظلم دی د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال وی د نظام دننه او بهر کې کڅوک په وو بل پلمه او د خپل شخصي لایق او ملحوظاتو لمخې په هیواد کې د زده کړو حق تروړي په حقیقت کې د افغانستان د ځوان قشر پر حق تیری کوي د یو ځل بیا د اسلامي امارت له مشرتابه غواړي چې د ښوونځیو پوهنتونونو دروازې د نجونو پر مخ پرانیزي حکومت کسان چې د خپل شخصي خواهشاتو په خاطر یا څه نور عوامل پکې د وو په خاطر باندې بعد وقتو که مخالفت که این ایلن سره زبای که کم دایی اون روی جفا ده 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 من نبشان بسه پا هیت صورت سره باید ده ایلن دروازه بنده نسه کسوم در آیل لری دیده کسوم دیده کم دلیل و برهان لری راو دیزی میدان در دلیل و برهان دیده شده ده دلیل داشت جواز نلری یا ایمون اجازه نو او که نلری نو بیاد آن دو حالاتو نده خالده یا به اصول دی علم بحمیت نبیگی خبلا به بی علم بید بل پلو په دې غونډه کې یو شمیر نور چارواکي له فرشه زکونکو غواړي چې خپل مسولیتونه وپیژني او د هیواد د راتلونکي لپاره د شته فرصتونو څخه په سمه توګه ګټه پورته کړي په ورته مهال فرشه زکونکو د خوښۍ ترڅنګ له اړوند چارواکو غواړي چې په کور دننه او بهر ورته د معیاري لوړو زده کړو زمینه برابره کړي پاره دی چې ځینې کسان د مثلا د زده کړې امکانات نشته دي په افغانستان کې یا مثلا په دې نورو ولایتو کې یا مثلا کم دي نو زموږ غوښتنه دا ده چې هغوی ته هم د زده کړې زمینه برابره شي خوشحالي م ډېره زیاته ده چې احساس اوس تاسو بیانولی نه شم ډېر زیات خوشحاله یم او خدای دې وکړي چې نورو همداسې مونږ نوي ځوانان چې دي دغه فراغت مراسم هغوی ته هم په نصیب شي دا په داسې حال کې ده چې د سرحدونو قومونو قبایلو چارو وزارت د سرحدي لرو پرتو سیمو د ډیورن فرضي کرخیا غړه قبایلي زکړلانو د روزنې په موخه د یاد وزارت په چوکاټ کې نهه ښوونځي او یو انسټیټیوټ تاسیس کړی چې دا مهال په کې څه باندې شپږ زره زده کوونکي په زده کړو بوخت دي کابل کې د قرآن کریم لسګونه حافظان فارغ شول پلازمینه کابل کې د دارالاحناف مدرسې استادان ویي له بیلابیلو ولایتونو څخه څه باندې سل تنو فارغو قاریانو او د کوچنۍ دورې فاضلانو ته د فضیلت پګړۍ ور په سر شوې فارغ شوي کسان له اسلامي عمارت څخه غواړي چې د دیني زده کړو تر څنګ د عصري زده کړو ته ځانګړې پاملرنه وکړي پتنه مغوښتنه دغه ده چې زمونږ حمایت وکړي او موږ سره مالی مرستې وکړي زمونږ مثلا تعمیراتي نظام په مخه باندې بوزي او د دې په خاطر چې زمونږ په دې مدرسه کې تعداد د طلباو کال په کال باندې زیاتیږي موږ هغومره ځای ورته نه لرو ظرفیت یې نه لرو چې دا موږ سره کومک وکړي دې مدرسې سره پوره کومک ځکه وشي چې دلته الحمدلله داسې خلک روزل کیږي چې هغه دیني او عصري علوم په ټولو باندې سنبال وي او دې ولس ته به الحمدلله آینده کې داسې خلک وړاندې کړي چې دا جامعه ورته ضرورت لري هرات کې معلولین له ګڼو ستونزو سره مخ دي معلولین وایي چې د خپلو لومړنیو حقونو څخه بې برخې دي یو له حکومت غواړي چې د فن او حرفې زمینه ورته برابره کړي بلخوا ځایي مسؤلین وایي چې د معلولینو ستونزو د حل په موخه یې ورته په میاشتنۍ نقدي امتیازات په پام کې نیولي دي پنځه ویشت کلن ځوان امید حق جون نومیږي د لیسانس تر کچې ژورنالیزم څانګه کې زده کړې کړي او اوس مهال فیزیوتراپي څانګه کې په زده کړو بوخت دی دی چې د هرات یو له نوموتو انځور اخیستونکو څخه هم دی غواړي د فیزیوتراپي څانګه کې هم د معلول کسانو لاسنیوی وکړي دی وایي معلولیت د دوی د کمزورتیا په معنا نه دی او دوی کولی شي د روغ کسانو په څیر بیلابیلو څانګو کې کار وکړي من صنف هفت مکتب بودم خیلی علاقه داشتم که توانمندی های معلولین رو به جامعه به نمایش بگذارم و نشان بدم که یک معلول درسته که اگه خداوند متعال یک نعمت از او گرفته ولی صدها نعمت دیگه به او داده ما به این باور بودم که باید کوشش بکنم یک شخص باشم که نشان بدم که
معلولیت پایان را نیه، باید آدم ادامه بدی هر آنچه که میخوایی و خواستن توانستن است. روزی بود که من علاقمند ژورنالیسم شدم و امروز یکی از خبرنگاران هستم که دارای معلولیت هستم و سطح افغانستان اولین خبرنگاری که دارای معلولیت هستم و فعلا فعالیت میکنم. د امید ترڅنګ شپږ دېرش کلن وکیل احمد هم هغه ته ورته کیسه لري. د په خبره ماشومتوب کې د ګولۍ لګېدو له امله معلول شوی او اوس مهال چې اقتصاد څانګه کې د لیسانس تر کچې زده کړې کړي ورته د تیر حکومت نه پاملرنې څخه شکایت کوي. دی وایي دولتي ادارو کې کار د دوی حق دی او اسلامي امارت دی د دغه حق ورکولو ترڅنګ معلولینو ته د فن او حرفې زمینه برابره کړي. متاسفانه هیچ کاری برای ای که معلولین استخدام کنم نشده و حتی ما میبینیم که در هیچ اداره ای فلان از افراد دارای معلولیت شامل کار نیستند. این به این معنی نیست که افراد دارای معلولیت استعداد ندارن، توانایی ندارن، توانایی هم دارن، استعداد هم دارن، اما متاسفانه زمینه برای از اینا آماده نشده و ما از دولت میخواییم که در این قسمت با ما همکار باشن. ما افراد واجد شرایط با آنها معرفی میکنیم و آنها میتوانم این عزیزان در ادارات خود منیس کارمند استخدام کنن، چون امی افراد دارای معلولیت که در جامعه هستن جزی از جامعه هستن، اینا نیاز به کار دارن و این حق دارن معلولین که در ادارات دولتی مشغول به کار بشن برای مهیای معاش، معاش بتونن کسب بکنن، زندگی خور بتونن با او اداره بکنن. بلخواد ځای مسئولین وای معلولینو ته د رسیدګۍ او د هغوی د ستونزو حل په موخه تر اوسه شاوخوا 4300 معلولین بایومتریک کړي او شاوخوا 370 میلیون افغانۍ یتیمانو د شهیدانو کورنیو او معلولینو ته ویشلې دي. تقریبا 2300 شاوخوا مدلته یتیمان ثبت کړي دي او تقریبا 15000 څبالا مدلته معلولین ثبت کړي دي او تقریبا 2400 کونډیانی دلته ثبت کړي دي. د دوغه د جملې څخه اکثر ته د یو کال مساعدت ورکول شوی دي. یاد مسؤلین همدار از معلولینو ته د فن او حرفې زمینې برابرولو او دولتي ادارو کې د کار په اړه وایي یادو برخو کې خپل هڅې پیل کړي او آن یو شمیر وړ معلول کسان یې په دندو هم ګمارلي. د وزارت په سطح هم دا کوشش شوی دی. موږ خپله د هرات ولایت کې د ریاست په سطح هم دا کوشش کړی دی چې د معلولینو د پاره په ریاستونو کې په دولتي شعبو کې د دې د پاره د کار زمینه برابره سي. په خپل ریاست کې مهم معلولین مقرر کړي دي. را سره دا په داسې حال کې ده چې د مسؤولینو شمیرو له مخې هرات کې له 6000 څخه زیات معلول کسان شتون لري. خبرونه دوام ته ډیر ښه راغلاست. اوس هم څو اقتصادي خبرونه. د پانګونې بین الوزارتي کمیټې نوبتي ناسته کې په یو شمیر مهمو مسایلو خبرې شوې. ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې د پانګونې بین الوزارتي کمیټې نوبتي ناسته کې له اجنډا سره سم د پانګونې وړاندې شوو طرحو په اړه هر اړخیز بحث وشو. په دغه ناسته کې د واویا ترکیې او زولرستان شرکتونو له لورې د کابل ولایت په سروبي ولسوالۍ کې د 2.15 میګاواټ لمریزې برېښنا د تولید طرحه هر اړخیز بحث وروسته تایید او د منظورۍ لپاره اقتصادي کمیسیون ته وړاندې شوه. خبر پاڼه زیاتوي په یاده ناسته کې پریکړه وشوه څو د بلخ ولایتي مسؤولین په دې ولایت کې د ډبرو سکرو د بارولو او خالي کولو لپاره د مدرن او معیاري ترمینلونو د جوړولو په موخه په مناسب ځای کې د خصوصي سکتور لپاره ځمکه مشخصه او راپور د پانګونې بین الوزارتي کمیټې ته وړاندې کړي. د اوبو انرژي وزارت سرپرست ترکمنستان هیواد پلاوی سره په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې. اوبو انرژي سرپرست وزیر ملا عبداللطیف منصور په یوې ناستې کې د ترکمنستان هیواد د انرژي د نړیوالو پروژو له رئیس مراد ارتیکوف سره د ټاپ سیمه ییزې پروژې د برېښنا انتقالي مزو د پروژې د نورالجهاد سبسټیشن د پروژې او د دواړو هیوادونو ترمنځ د دوه اړخیزو همکاریو د پراختیا په هکله بحث او خبرې کړې دي. اوبو انرژي سرپرست وزیر په دې ناسته کې ویلي ترکمنستان له افغانستان سره د برېښنا د برابرولو او د برېښنا رسونې پروژو په برخه کې زیاته همکاري او د دغه همکاریو په پراختیا او دوام باندې ټینګار کړی دی. سرپرست وزیر د ټاپ نړیوالې پروژې د پلي کولو په هکله وویلی چې افغانستان په دې برخه کې بشپړ چمتووالی
لري او تمه لري چې له نورو اړخونو سره هم دغه پروژې د پلي کولو په برخه کې اړینه همغږي ترسره کړي. ملا عبداللطیف منصور همدارنګه د ترکمنستان شبرغان خواجه الوان دښتې تر ارغندۍ پورې د 1500 کیلو ولټه انتقالي مزي د پروژو د عملي کولو په تړاو هم یادونه کړې ده. ایزلند هیواد د افغانستان د بشری مرستو له صندوق سره د 30 میلیون کرونو مرسته کړې ده. ملګرو ملتونو د بشری مرستو د همغږي دفتر یا اوچا په خپل ټوئیټر پاڼه لیکلي چې ایزلند د افغانستان د بشری مرستو له صندوق سره 30 میلیون کرونو مرسته کړې ده. اوچا په خبره له 2000 زیږدیز کال راهیسې ایزلند د افغانستان د بشری مرستو له صندوق سره سباندې 15 میلیون کرونو مرسته کړې ده. دا په داسې حال کې ده چې روانه اونۍ اروپایي ټولنې هم له افغانستان سره 330 یورو مرستې اعلان کړې وه. بلخ کې د یو ښوونځي څلور زده کوونکو په کمو امکاناتو د یوه داسې موټر په جوړولو کار پیل کړی چې د یو ټن وزن انتقالولو وړتیا هم لري. د موټر اختراع کوونکي ځوانان وایي چې 40 ورځې مخکې یې د یاد موټر په جوړولو پیل کړی او تر دې مهاله پرې 30000 افغانۍ لګښت راغلی. دوی پر حکومت غږ کوي چې د نوښتګرو ځوانانو ملاتړ وکړي تر څو راتلونکو کې هم نور وسایط اختراع کړي. په همدې حال کې بلخي مسؤلین د استعداد لرونکو ځوانانو څخه د ملاتړ ډاډ ورکوي. دا د بلخی ځوانانو په هڅو را پیل شوی هغه موټر دی چې پشپړولو ته کم وخت پاتې دی. حامد او ورسره درې د ښوونځي ټولګیوالي چې دغه اختراع ته مټې رانغښتي وایي په لومړنیو امکاناتو یې کار پیل کړی. په خبره تر دوو اونیو وروسته به دا موټر کار تمام او ګټه به ترې واخلي. وقتی که دیدیم توانایی ها را د خود ما باز گفتیم چرا احمیر حال نسازیم و تقریبا 40 روز پیش این موتر کارش شروع کردیم و فعلا یک دو هفته دیگه شاید تا برابرداری وقت لازم داره و همچنان تا حال یک لگ افغانی مصرف برداشته و شاید 50000 افغانی دیگر هم مصرف خواهد داشت. هغه څه چې دغه اختراع کوونکي ځوانان یې ناهیلي کړي د حکومت او بهرنیو بنسټونو مالی برخه کې نه ملاتړ دی. د دوی په خبره کې ملاتړ یې وشي راتلونکو کې با نورو دې ته ورته اختراعات او توهڅول شي. بله هم ادمن بعد از این موتر قصد ازیر داشتیم که یک تیاره جور کنیم که شاید 4 نفر یا 5 نفر حمل بتانه، ولی تا فعلا کدام حمایتگر درست پیدا نتونستیم تا که او را کارش شروع کنیم. که این موتر تا به حال پیش بردیم و ساختیم. ما خواستیم از دولتی است که جوانای افغانستان هم کمتر از جوانهای کشورهای دیگر نیستن، ولی ما امکانات و دسترسی و حمایتگر نداریم که اگر به ما دسترسی و امکانات و حمایت ما را بکنن ما میتونیم چیزهای بیشتر و خوبترتر از این بسازیم و در آینده یک افغانستان پیشرفت و ترقی داشته باشیم. په همدې حال د بلخ ولایت سیمه ایز مسئولین وایي د استعداد لرونکو ځوانانو ملاتړ کوي او دوی لپاره د هڅونې په موخه تا بیلابیلو برنامو جوړولو پلان لري. آمریت امور کار ریاست کار و امور اجتماعی ولایت بلخ از ماه حمل 1402 تا به امروز که ماه 8 هست تقریبا 5000 جوان را در ولایت بلخ حمایت کرده و به کارهای گماشته است و همچنان 50 چند نفر اتباع خارجی را ما که داریم در بخش ماشینری و در بخش دکترا و در بخش تکنیک ما در ولایت بلخ گماشتیم که در این جاین ها کار کرده رایستن و اینا در کارهایشان پیش برده رایستن. تا به دست حال که در چیلا هم هیواد که در اختراع کون که زوانان و ملاتر پپار کم زنگره مرکز نده جور شوی. وقتنی داده چی حکومت باید در ورتیالرون که پر مختق لپارا گرندی گامون واخلی ترچو هیواد هر برخه که پزان بسیاشی. رحولا روحانی، شمشاد نیوز، بلخ، مزار شریف خار. په روزګان کې رنگین ماښام ادبي مشاعره ترسره شوه. په یاده مشاعره کې ادبپالانو خپل ادبي تنده ماته کړه او په خپلو شعرونو یې خلک یووالي ته وهڅول. ورته مهال لیکوالانو او شاعرانو له مسؤلینو څخه د ورته ادبي مشاعرو د ترسراوي د زیاتوالي غوښتنې وکړې.
دا د اوروزګان په اطلاعات او کلتور ریاست کې د رنگین ماښام په نوم هغه مشاعره ده چې پکې د دې ولایت شاعرانو او لیکوالانو ګډون کړی دی. د مشاعرې په پیل کې د اوروزګان ولایت د اطلاعات او کلتور ریاست ځایي مسؤلین په خپلو خبرو کې له شاعرانو او لیکوالانو څخه غوښتنه وکړه چې په شعر او لیکنو کې د خلکو ستونزې زمزمه کړي. داسې یو مثال ولري د ملت او د نظام ترمنځ لکه پل، یعنی د پل حیثیت باید شاعر ولري. کله چې ملت یو ستونزه ولري، کله چې ملت یو غوښتنه ولري، باید شاعر د خپل شعر له لارې تر مسؤلینو پورې د هغه اولس او د دغه ملت غوښتنې ورسوي. د مشاعرې په پاتې برخه کې شاعرانو او لیکوالانو په ازاده فضا کې مینهناکه حماسي شعرونه او تر څنګ یې ترانې ولوستې. بی تعلیمه زندگی، زندگی نه ده شهر وطن که دی خانی، زندگی نه ده چه دنیا او ما پیخانم تو دستاوی، چه دنیا او ما پیخانم تو دستاوی، تکبر که دی توانی زندگی نه ده. پده سرا غرمه که پکرس طول رکبان راویش کرده، از ما سرنون دوم رخنده وکرده، چه کفر کیشی او تا چه فرون شوندی فغاش سترگک دیوو وخلو، تا چې پرون شونډې په غاښ سترګک دې ووهلو، خیر دی ته نن هغسې بیا وکړه څه کفر کېږي. او دا یوه شبه مستي د ما نظر نه کې رقیبه، د وصال په شپه کې راغلم له هجران سره همزولی. تر دې وړاندې دې ولایت کې شاعرانو له مسؤلینو څخه غوښتنه کړې وه چې دوی لپاره دې ادبي ناستې او مشاعرې زیاتې کړي. څو لنډ خبرونه به زما همکار درته وړاندې کړي. رچار وینیټ له افغان کډوالو سره د پاکستان ناسم چلند ته غبرګون ښودل. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی رچار وینیټ په پاکستان کې له افغان کډوالو سره د پاکستاني چارواکو پر چلند اندېښنه ښودلې. وینیټ په خپله ټویټر پاڼه له پاکستاني چارواکو وغوښتل چې د افغان کډوالو پر وړاندې ناسم چلند څخه خلاص واخلي. هغه زیاته کړې چې دوی له دغو افغان کډوالو سره د پاکستاني اوسنی چلند او په زور افغانستان ته د لیږلو ناسمو پایلو ته اندېښمن دي. وینیټ دغه څرګندونې وروسته له هغې کوي چې نوموړي په جنیوا کې د ملګرو ملتونو یو شمېر نورو کارپوهانو او په ځانګړې توګه راپور ورکوونکي سره په غونډه کې له پاکستانه په زور د افغان کډوال د ایستلو پر مسلې خبرې وکړې. افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی داسې مال دغه څرګندونې کوي چې له تېرو دوو میاشتو راهیسې پاکستانه د افغان کډوالو پر وړاندې ناسم دریځ خپل کړی چې توند غبرګونونه یې هم درلودل. پنشیر کې د زمردو شپاړلس سوه کانونه په تېرو څلورو میاشتو کې ثبت شوي دي. پنشیر ولایت د کانونو او پیټرولیم ریاست خبر ورکړی دی چې په دغه ولایت کې د روان کال په نږدې څلورو میاشتو کې د زمردو شپاړلس سوه کانونه ثبت شوي دي. د یاد ریاست رئیس د خبرې د یونما دفتر له استازي کارل او راغلي پلاوي سره په کتنه کې کړي دي. د یونما دفتر استازي د پنشیر د کاني زیرمو په ځانګړي ډول د زمردو اوسپنې، سرو زر او نقري په برخه کې د پانګونې فرصتونو ته په اشارې سره د یاد ریاست کارونه د ستاینې وړ بللي. د معلوماتو له مخې زمردو شپاړلس سوه ثبت شوو کانونو له جملې څخه څلور سوه لس یې رسمي جوازونه لري او له دې جملې څخه څه باندې درې سوه کانونه استخراج کېږي. افغان ټلیکام شرکت د اتلس ولایتونو درې سوه شل ولسوالۍ کې مخابراتي سایټونه نصبوي. د مخابراتو او معلوماتو ټکنالوژۍ وزیر مولوي نجیب الله قنی ویلي دي ټي ډي ایف لسمې پروژه کې ټول هیواد لپاره څلور سوه پنځوس مخابراتي سایټونه په نظر کې نیول شوي چې د دوه سوه نهه اویا مخابراتي سایټونو قرارداد یې له افغان ټلیکام مخابراتي شرکت سره وشو او د پاتې مخابراتي سایټونو قرارداد به هم په لنډه موده کې ترسره شي چې ورسره به ډیری محرومې سیمې د مخابراتي او انټرنیټي اسانتیاوو څخه برخمنې شي. د مخابراتو او معلوماتو ټکنالوژۍ وزارت اترا ریاست او د افغان کوم مخابراتي شرکت ترمنځ لرو پرتو سیمو ته د انټرنیټي او مخابراتي اسانتیاو د برابرولو په موخه د 2.5 میلیون ډالرو په ارزښت قرارداد لاسلیک شو چې په بشپړولو سره به یې هیوادوال لرو پرتو ولایتونو کې له ټلیفونونو خدمتونو څخه برخمن شي. د رسل وزرای اداري مرستیال مولوي عبدالسلام منفی د پروژې د پرانیستې پر مهال ویلي مخابراتي تنظیموونکي اداره اترا په هیواد کې مخابراتي او انټرنیټي زیربناو خدماتو انکشاف ته د لاسرسي ټي ډي ایف ملي برنامې په چوکاټ کې د مخابراتو شرکتونو 2.5% عوایدو راټولو لارې په چې مهمه موخه مخابراتو خدماتو ته د هیوادوالو لاسرسی دی چټک اقدامات وکړي.
د پاکستان سلګون افغان کډوال د سپین بولدک لاره هیوا ترستانه شوې دي. د کډوالو او رسنیدونکو چارو وزارت وای لندې په 15 د کندهار د سپین بولدک لاره سل کورنۍ چې 1500 اویتنه کیږي هیوا ترستانه شوې دي. سپین بولدک کډوال ریاستن د سپین بولدک د کډوالو رسنیدونکو چارو امر په وینا رسنه شو کې 114 نور باندېان چې د پاکستان له زندان آزاد شوی و د لارې په جبري توګه هیوا ته راګرځول شوې دي. د وزارت خبر پاڼه لمه خت آزاد رسنه شوی افغان کډوال د نوم لیکنې ورسته د مرستو ترلاسه کولو په موخه د کډوالۍ نړیوال سازمان او د ملګرو ملتونو د کډوالو ادارو ته ورپېژندل شوی دي. تورخم لار له تړل کېدو وروسته بیرته پرانستل شوه. د تورخم کمیسر مولوی اسمت الله یعقوب وایي له پاکستاني چارواکو سره له خبرو او مذاکراتو وروسته د تورخم لار پرانستي. تورخم هغه مهال وتړل شو چې وړمه شپه ناوخته پاکستان غوښتل تورخم لارې ته څیرمه د افغانستان لوري ته 40 متره مخکې د لوحې په بهانه یوه بله دروازه جوړه کړي چې امنیتي ځواکونه یې جوړېدو مخه نیولې وه. کورنۍ چارو وزارت د هیواد په 2 ولایتونو کې 14 تنه د نشه یي توکو د پلور په تړاو نیولي. یاد وزارت وایي نشه یي توکو سره د مبارزې پولیسو د هیواد په 2 ولایتونو کې د عملیاتو پر مهال 14 تنه د یادو توکو د پلور په تړاو نیولي دي. کورنۍ چارو وزارت وایي د نشه یي توکو د پلور په تړاو 6 تنه په کابل، 3 تنه په کندز، 2 تنه په هلمند، 2 تنه په پروان، 1 کس په نیمروز او 2 تنه نور په هرات او تخار ولایتونو کې نیول شوي دي. د یادو وزارتونو معلوماتو له مخې نیول شوو کسانو سره یوه اندازه نشه یي توکي او شراب هم ترلاسه شوي. د ایران یو ځل بیا له خپل هیواد د بې اسناد افغان کډوالو په ایستلو ټینګار کړی. د ایران د کورنیو چارو وزیر احمدی وحیدی د بې اسناد افغان کډوالو په ایستلو ټینګار کړی دی. د ایراني رسنیو د راپورونو له مخې امنیتي چارواکو د دغه هیواد په اهواز ولایت کې محصلینو ته په خبرو کې ویلي چې دښمن غواړي په لوی لاس مو له افغان لوري سره په جنګ کې ښکیل کړي. نوموړي همداراز ویلي چې د افغانستان سرپرست حکومت ترې د غیر قانوني افغان کډوالو د ایستلو په برخه کې له ایران څخه وخت غوښتی. دا په داسې حال کې ده چې سرپرست حکومت له پاکستان او ایران نه غوښتي وه چې د افغان کډوالو خوندي تو بل لپاره جدي پاملرنه وکړي او په زور وستل لړۍ دي ودروي. په نورستان ولایت کې د اوبو رسولو یو شبکه ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه. د کلي د بیارغونې او پراختیا ریاست تر نظر لاندې د یونیسف ادارې په مالي مرستې نورستان ولایت د نورګرام ولسوالۍ په تروټ کلي کې د 3 میلیونه افغانیو په لګښت د اوبو رسولو د یوې شبکې چارې بشپړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. په یاده شبکه کې 4006 متره په اوږدوالي سره د پایپ غځول د چینې جوړښت د 1.5 متره مکعبه په وړتیا لرونکو د اوبو ذخیره او د 6.5 شیر د هنو نښلول شامل دي. د معلوماتو له مخې د یادې شبکې په بشپړېدو سره د نوموړي کلي 212 کورنۍ د څښاک پاک اوبو ته به لاسرسی پیدا کړي. په پکتیکا ولایت کې سلګونه اړمنو کورنۍ ته د خوراکي توکو ویشنه پیل شوه. د کلیو د بیارغونې او پراختیا ریاست په همغږۍ او د خوړو نړیوال پروګرام په مالي مرسته د پکتیکا ولایت په وازیخوا ولسوالۍ کې 1440 اړمنو کورنۍ سره د خوراکي توکو مرسته شوې. د پکتیکا ولایت د کلیو بیارغونې ریاست وایي په ویشل شوو خوراکي توکو کې 50 کیلو اوړه، 5 لیټره غوړي او 6 کیلو دال شامل دي. او وروستی خبر دا چې د کډوالو رسنیدونکو چارو سرپرست وزیر په لغمان کې تازه رستانه شو. افغان کډوال له پنغالي لیدنه کړې. د یاد وزارت خبر پاڼې له مخې سرپرست خلیل رحمان د لغمان ولایت ته د خپل سفر په ترڅ کې د دې ولایت د رسنیدونکو له لنډمهالي کمپونو څخه لیدنه کړې. د دې ولایت د کډوالو چارو رئیس مولوي حبیب الرحمن ارباب په یادو کمپونو کې د اجباري رسنیدونکو کورنیو لپاره لنډمهاله او دایمي سرپناه ستونزې له سرپرست وزیر سره شریکې کړې. سرپرست وزیر په یادو کمپینو کې د ستونزو د حل او حقوقو ته د غوره رسیدنې په موخه لازمي همکاري ډاډ ورکړي. په افغانستان کې د انجونو د پوهنتونونو او ښوونځیو د بندېدو په دوام لا هم نړیوال او په کور دننه غبرګونونه دوام لري. که څه هم څه باندې 810 ورځې کېږي چې د انجونو پر وړاندې د ښوونځیو دروازې په افغانستان کې تړل شوي او همداراز شاوخوا 350 ورځې هم کېږي چې د انجونو پر وړاندې په ټول هیواد کې پوهنتونونه تړل شوي دي. د همدې موضوع په تړاو ښاغلی احمد خان اندړ د سیاسي چارو شنونکي زموږ سره ګډون کړی چې ورسره به بحث ولرو. من در صاحب سلامونه، ستړي مه شئ. ډېر ښه راغلاست چې بحث وخت مو البته راکړ ځانګړی که ستاسو پان باندې. لکه څنګه چې ما مقدمه کې یادونه کړه، په کور دننه هر افغان، هر اکثریت چارواکي البته تر ډېره د مکاتبو او پوهنتونونو زده کړیالان افغان کورنۍ په دې تړاو خپل مطالبې لري، خپلې غوښتنې مطرح کړي دي چې دغه موضوع لا باید حل شي. شاوخوا څه باندې 800 ورځې کېږي چې د نجونو پر وړاندې د مکاتبو یا ښوونځیو دروازې تړل شوي دي. همداشان 350 ورځې شاوخوا د پوهنتونونو د تړل کېدو څخه وځي. چارواکو د نصاب جوړولو د چټکتیا د سپارښتنو
ترڅنګ په دغه برخه کې د هڅو خبره کړې ده. خو ستاسو په اند باندې هغه ټکی یا هغه علل او مورد چې یا فاکتور چې د دغو مسایلو مخه یې ډب کړې ده او د پرمختګ څرک پکې نه ښکاري څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ښاغلی فیضان صاحب تاسو ته او د خپل هیوادوال ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. ګورې زموږ په هیواد کې دا څلور نیمې لسیزې کېږي چې جګړې دي او په مختلفو بانو زموږ ښوونځي سوځول شوي دي. هلکان او نجونې ټول اکثره ولایتو کې د زده کړو نه پاتې وو. په جمهوریت کې چې یو څه رڼایي راغله هغه هم په نونو ولایتو کې جګړه سخته وه چې ډېر کم هلکانو زده کړې کولې. د اسلامي امارت په راتګ سره موږ ډېر خوشحاله یو چې په هیواد کې ارغل نشته. ډېر هغه څه چې د افغانستان د خلکو غوښتنې وه سرتسري امنیت او ملک طایفي ورکه شوې ده. خو د نجونو په ښوونځیو چې کوم بندیزونه د موقتي فرمانونو په صادرولو سره لګېدلي دي دا موضوع ډېره ګونګه پاتې ده. ځکه چې د اسلام په مقدس دین کې هم ښځو نر ته د تعلیم حق ورکړ شوی ده، د کار حق ورکړ شوی ده. او اسلامي امارت چې څه د پاسه دوه کاله کېږي لکه تاسو ویلې په مختلفو بهانو دغه موضوع یې ځنډولې ده. د نه یوازې چې د افغانانو تشویشونه او غبرګونونه یې رابرسېره کړي دي چې ډېر تشویش لري، اکثره یې کډوال شو د خپلو اولادو د تعلیم لپاره، او د نړیوالې ټولنې او د ملګرو ملتونو تشویش نیوکې او غبرګونونه یې هم ډېر جدي کړي دي چې هماغه علت ده. زموږ په هیواد باندې سیاسي او اقتصادي تحریمونه دي، سیاسي تعامل نه رامنځته کېږي او همداسې اسلامي امارت په رسمیت نه پېژندل کېږي. دا چې کله د اسلامي امارت ځینې چارواکي هم دا غږ جګوي، افغانان باید پوه شي چې دا د چا د خوا څخه تړل شوي دي. ځکه په خپله چارواکي هم دا غوښتنه کوي او افغانان هم دا غوښتنه کوي. له بل لوري موږ وینو چې نړیوال خپلې بهانې نورې هم چټکې کوي او دا فشار مستقیما د افغانستان په مظلوم ولس ته چې موږ د محاصرې لاندې یو، او دا بهانه باید ورکه شي. ځکه دوی ویلي چې طرزالعملونه جوړو. دا طرزالعملونه چې په دوه نیم کال کې جوړ نه شو، دا په دې معنی چې دا د معارف او د لوړو زده کړو د وزارتونو هغه ضعیفه کار ده چې په مخې کې. اندر صاحب، اوس چارواکي لکه څنګه چې ما یادونه وکړه، چارواکي هم په دې ټکي باندې ټینګار لري. موږ چې عملا نن د خپلو رپورټونو په لړ کې هغه څه درلودل، د بهرنۍ او چارو وزارت سیاسي مرستیال په یوې غونډه کې په ټینګار سره یو ځل بیا وویل چې باید د زده کړیالانو حق ورته ورکړل شي، او که څوک په افغانستان کې د شخصي ملحوظاتو په اساس باندې د هر زده کړیال یا افغان تعلیمي حق څخه اخلي، په هغوی باندې دغه د هغوی د حقونو په تړاو دغه تیری دی. لکه څنګه چې اوس موضوع ظاهرا دغسې بریښي، چارواکي په دې تړاو خپله نیوکې لري چې دغه موضوع یا دغه ستونزه باید ژر تر ژره حل شي. ستاسو په اند باندې د چارواکو ترمنځ خپله د دې موضوع د حل په تړاو څومره خبرې شوي دي، او څومره دې ته اړتیا ده چې دغه متضاد او کومه اختلافات چې د دغې موضوع په سر باندې اوس شتون لري دا سره حل شي؟ لااقل چارواکي ستاسو په اند څومره کولی شي د همدې ټکي په سر باندې خپله سره سلا مشوره وکړي او دغه موضوع یو طرفه شي؟ واقعا دا خو د افغانستان د خلکو غوښتنه ده، نه یوازې چارواکو غوښتنه ده. د خپلو اولادونو لپاره تعلیم تحصیل غواړي. زموږ هیواد جګړو دومره وران کړی ده چې په هره برخه کې زموږ د خویندو کار او زیار ته اړتیا لیدل کېږي. موږ باید خپل هیواد د خویندو او ورونو په شان جوړ کړو. خو دا چې ښاغلی عباس ستانکزی څو وارې دغه غوښتنه کړې ده چې دی ولس ته ژاړي، ولس چاته ژاړي؟ دوی باید په خپلو کې سره کښېني او دا موضوع حل کړي چې د ښاغلي امیرالمومنین سره په خبرو کې د زده کړو خبره حل شي. باید نه دا چې دوی ولس ته ووایي او ولس هم حیران ده چې دا څه خبره ده، چارواکي هم دا نارې وایي او ولس هم دا غوښتنه لري. دا ستونزه چېرته ده؟ ولې نه پیل کېږي؟ آیا موږ دومره خپل د کلتور نه بېرته پاتې یو؟ که چېرې زموږ خویندې تعلیم تحصیل وکړي، موږ به هغه اسلامي شرایط چې پخوا هم مراعت شوي دي مراعت نه کړو. هیله من یو چې نوره دغه لوبه پای ته ورسېږي. دا هېڅ امکان نه لري چې افغانان یا د افغانانو بچیان لوران او زامن به بې تعلیمه پاتې کېږي. وخت تغیر کړی ده، همداسې حکومتونه هم باید تغیر وکړي. هغه پخوانۍ دورې نشته چې څه چې حکومت ویلې دلته باید د خلکو په خوښه حکومت وشي، او هغه هم د اسلام د دین په رڼا کې چې کومې ستونزې نشته نو خلک به دا خپل حق غواړي.
اندر سب اوس ظاهر ان لکه څنګه چې موږ په تیرو کلونو کې یا د اسلامي امارت په وایلو کې لغې وروسته د شپږو میاشتو په تیرېدو او له اقل د یوه کال په تیرېدو دغسې محسوسېدله که فرضاً همدغه مسایل چې تر ننه حل نه دي په هغه وخت کې حل شوي نه وای اندېښنې زیږولې وې چې تر ننه پورې ظاهراً دغه مسایل د دې باعث شوي چې د تعامل او رسمیت پیژندنې په برخه کې ستونزې لا هم ډېرې کړي اندېښنې لا هم ډېرې کړي او هغه څه چې تر ډېره پورې په بهر کې جریان لري د اسلامي امارت سیاسي مخالفین او ورته نور هیوادونه چې د بشر حقونو په تړاو خپل اندېښنې شریکوي دغه زیات شي اوس چې عملا شاوخوا یا څه باندې دوه کاله د دې موضوع څخه وتلي دي لا هم موضوع په مشخص ډول نه دی مشخص شوي یا معلومه نه ده چې چېرته روانه ده د راتلونکو عواقبو په هکله باندې که تاسو موږ ته ووایاست څه پېښولی شي ګورئ نړۍ کې موږ دوستان ډېر کم لرو دا 15 کلنه جګړه هم د اجنبیانو د اهدافو لپاره وه موږ ډېر شهیدان ورکړ ډېر مهاجرین مړ کړي دي د اوس لپاره موږ باید مخالفین نه لرو هغه افغانان چې پخوا دلته په جمهوریت کې دند لري کومې چې پاک دي هغه باید وغوښتل شي چې لاسونه یې د خلکو په وینو سره نه دي او کوم چې فساد یې کړی ده هغه شاید رحم نه شي باید دلته یو شرایط د یو ښې حکومتولۍ لپاره جوړ شي تر څو یو لویه جرګه یو بین افغاني خبر رامنځته شي د ښوونځیو ستونزې مال شي که نه نړۍ که د جګړې له لارې فشارونه نه راوړي بلکې په مدني فعالیتونو چې همدا ناستې شروع کړي دي کله په یو هېواد کې کله په بل هېواد کې پرون هم ما په یو تلویزیون کې په دې هکله بحث درلود دا زموږ غرونه دي د افغانستان اسلامي امارت چې اوس یرغل نشته او ټول افغانستان یې په لاس کې ده سرتاسري امنیت ده شرایط باید آماده کړي چې هیڅوک مرور پاتې نه شي کوم چې خاینین دي باید د هغو لپاره ځانګړې محکمه جوړه شي خو د افغانستان د عامو خلکو په سر باید لوبې ونه شي دا څه خبره ده چې په 2.5 کالو کې طرزالعملونه جوړېږي زموږ موقتي یا سرپرست حکومت په دایمي حکومت ته تدلیږي آیا څه فکر کوي چې خلک به په دې تشویش کې نه چې دا یو پردۍ پروژه ده د پردې تر شا لوبې روانې دي سیاسي برابرداري تر کېږي ولس اوس ډېر رسېدلی ده په هر څه پوهېږي که چیرې د افغانستان اسلامي امارت په خپله کړنلاره کې ژر تغیر رانولي زموږ د ګاونډیو زبر ځواکونو ځینې قوي استخباراتونه دي دغسې مفسدین چې خلک تر ناراضه دي خلک یې نه غواړي د قومونو په سر تجارت کړی د خلکو مال او حال یې خوړلی ده خدای مه کړه چې بیا هغه قوي نه کړي اندر صاحب په ټوله کې افغانستان او د دې هېواد له نړیوالې ټولنې او هېوادونو سره سیال کېدل تنها د همدغو تعلیمي او تحصیلي مسایلو پورې تړاو لري او که نه نور مسایل هم شته دی اوس خو دغه مورد تر اوسه پورې ستونزمن دی لا نه دی حل شوی زما په اند د افغانستان دننه که موږ ښه حکومتداري ولرو کار حرکات وسپارل شي د نجونو د زده کړو حق ورکړل شي زه باور لرم چې د حکومت او د ملت فاصله به ډېره سره نږدې شي او د نړیوالو دغه بهانې دغه تومتونه لکه پاکستان چې به موږ وي دغه اقتصادي محاصرې زموږ سیستم د بانکي فعال ده دا ټول حل کېدای شي که چیرې حکومت د رعایت غوښتنې ومني موږ په تېرو کلونو کې هم یوازینی علت زموږ د هېواد د بېرته پاتې والي د یرغلونو دا و چې موږ نه ساینسي زده کړې کړي دي نه دیني زده کړې کړي زموږ ولس بیچاره د حاکمانو د خرابو سیاستونو له کبله بې زده کړو پاتې دي حتی له خپل دین سم نه دي خبر نور باید په افغانستان کې سم حکومتداري سم سیاست وي نه پردي شته نه جګړه شته دا ټول مرورې پایو باید سره راټولې شي که نه یې په لوی لاس موږ دا ځل بیا خپل هېواد د جګړو لوټې به او جګړه د حل لاره نه ده جګړه دا وری بدل کړی چې زموږ سره به ډېر ګاونډیان هم سوچېږي او افغانستان کې به هم ډېر زیات تغیرات راشي ښه به دی چې د ورورۍ په فضا کې په یو میز سره راټول شو د خپل هېواد راتلونکی وټکو خ اندرس په ټوله کې د افغانانو غوښتنې په ځانګړې توګه د مکاتب او پوهنتونونو د خلاصون په حق له کومه مطالبات یا غوښتنې لري څنګه دغه تر هغه چا پورې ورورسول شي چې د دې موضوع خنډ دی دا باید د اسلامي امارت له چارواکو نه پوښتنه وشي چې دا خنډ چا اچولی ده اوس خو په خپله د اسلامي امارت ځینې مسؤولین کله چې په تلویزیون کې نه وایي چې موږ یو امیر د حوزې ته نشو وتلی نو عام ولس به څنګه امیر المؤمنین ته وروړاندې شي ښه به دی چې چارواکي لکه ښاغلي ستانکزي صاحب چې غږ پورته کړی دا ټول سره کښېني په د رئیس الوزرا په ناسته کې دا موضوع حل کړي دا موضوع عادي موضوع نه ده
دا ډیره یو مهمه موضوع ده موږ اړتیا لرو د خپل خو هم دا اوس پولیس ته کې خځینې ونی دي په ډاکټران شته نرسان شته کچېره دا تقاوت ته سوقیږي پراتون کې موږ سکو آیا بیا به پاکستان د زموږ مریضان وانی زموږ خوندې به سیریمونه به پلاس کې په دروازو کې به مړه کېږي د مرضیو له ګرمۍ نه همدغه غواړي طالبان نه طالبان باید اخ چارواکي باید سره ټول شي عام ولس ته په لاره ورکه کړې ده هیڅوک نه وایي چې دا بندس چا اچولی ده هر څوک حتی تر وزیر ته سره وایي چې کینی وایي چې موږ هیله لرو چې دا مکتبونه خلاص شي له چا نه هیله کوي بلې اندر صاحب اوس که ابعاد د دغې موضوع یا د موجوده ستونزې په تړاو ډېر بیانېږي او تر ډېره پورې دغه ابعاد مهمه دي چې باید د ستونزو د حل لپاره پرې کار وشي تاسو یادونه وکړه چې باید د کابینې په غونډه کې په دې باندې بحث وشي یعنی ظاهرا تر اوسه پورې دا لومړیتوب اولویت نه دی څنګه دغه اوس لومړیتوب یا اولویت کیدای شي او د دې ستونزې د حل لپاره کوټلي ګامونه پورته شي ګوري اولیتونه خو په افغانستان کې دومره اوږده جګړه تېر شوې چې افغانستان ډېرې برخو کې صدمې لیدلې دي یوازې د معارف برخه نه ده د نجونو تعلیم برخه نه ده خو یوه لویه اوازه چې نړۍ کې د خبرونو سرلیک ګرځېدلې ده او د نړۍ د خلکو چې د بشر د حقوقو نه دفاع کوي د ملګرو ملتونو چې دا غونډې نیسي یو هېواد کې بل هېواد کې هغه لویه بهانه او خبره د نجونو ښوونځي دي چې په افغانستان کې تړل شوي دي چې دا په مستقیم ډول د بشر د حقوقو څخه سرغړونه ده او ملګري ملتونه به هیڅکله هم داسې یو حکومت چې بشر حقوق کې پکولن شوي هغه په رسمیت وپېژني موږ پوهېږو چې په افغانستان کې زموږ خویندو ته نور ډېر اسایشونه راغلي دي مثلا امیر المؤمنین ښه فرمانونه ورکړل چې کونډې به زور نکاح نه شي په بدو کې ونه کړ شي یعنی نور ځینې شرایط دي چې زموږ خویندې میندې اوس نه کونډې کېږي نه بورې کېږي او نه خاوندان وژل کېږي خو بله بدبختي دا ده چې نړۍ چې کوم شانه روسي د افغانستان د خلکو اقتصادي وضعیت خراب کړی ده زموږ ډېر ځوانان بهر ته هجرت کېږي چې په لارو کې وژل کېږي بېرته راډیپورټ کېږي پاکستان له بلې خوا فشار راوسره دا ټول هغه څه دي چې سیاسي تعامل باید وشي تر څو زموږ د حکومت غږ په نړۍ کې واورېدل شي او اسلامي امارت خپل استازی ملګري ملتونو کې ولري ډېرې مرستې را جذب کړو زموږ هېواد ډېر وران شوی یوازې د افغانستان په بودیجه چې خپلې داخلي لري نشي کولی چې ډېر ژر جوړ شي بلکې د سیمې هېوادو او د نړیوالو مرستو اړتیا لري دا مرستې په ښه سیاسي تعامل کېدای شي موږ هیله من یو چې اسلامي امارت په دې هکله خپله کړنلاره بیا یادونه کومه بدلون کې راولي او خپل حکومت دایمي کړي د نړیوالې ټولنې دغه بهانه چې د نجونو ښوونځي دي دا باید پرانیستل شي دروازې خلاص شي او دا به د افغانانو لپاره هم د خوشحالي زري او نړۍ ته به هم نورې بهانې پاتې نه شي ډېره زیاته مننه کوم له تاسو څخه د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی احمد خان اندر صاحب چې راسته ګډون مو وکړ کور مو ودان اوس هم بهرني خبرونه د روسیې ولسمشر سعودي عربستان او عربي متحده ایالاتو ته تللی د راپورونو له مخې ولادیمیر پوتین په خپل یو ورځني سفر کې د یادو هیوادونو له مشرانو سره پر ګڼو موضوعاتو خبرې کړي په دې کتنه کې د تیلو د تولید پر کمښت غزې او اوکراین پر روان وضعیت خبرې شوي د روسیې ولسمشر په دې کتنه کې سعودي عربستان د دوه اړخیزو دوستانه اړیکو لپاره اغیزمن هیواد وباله او د دې هیواد له چارواکو یې وغوښتل چې په سیمه او نړۍ کې د امنیت او ثبات تر څنګ د تیلو په عرضه کې له روسیې سره همغږي ولري بلخوا سعودي چارواکو له پوتین وغوښتل چې امنیت سولې او اقتصاد دی پراختیا په برخ کې ورسره متقابل همکاري ولري پر غزی د اسرایلی ځواکونو د بریدونو په دوام تیره ورځ شاوخوا سل کسان وژل شوي او په سلګونه نور ژوبل شوي دي په راپورونو کې راغلي چې دغه بریدونه پر جبالیه پنغالي او ځینو نورو سویلي برخو ترسره شوي دي ملګرو ملتونو د امنیت شورا غړو هیوادونو څخه په رسمي ډول غوښتنه کړې چې په غزه کې د بشري ناورین مخه ونیسي له دې سره په غزه کې روغتیایي چارواکو پر روغتونونو کې د وژل شوو او ټپیانو لپاره د امکاناتو د نشتون خبر ورکړی بلخوا د اسرایلي چارواکو د ملګرو ملتونو په غبرګون کې ویلي ملګرو ملتونو د د سولې لپاره کار نه کوي او د ملګرو ملتونو سرمنشي باید سملاسي استعفا ورکړي دا په داسې حال کې ده چې د تېرې اکتوبر میاشتې له اومې نیټې راهیسې په غزه کې څه باندې 16,000 کسان وژل شوي او نږدې 40,000 نور ژوبل شوي دي
هورستای خبر داد چې زیمبابوی چارواکی وای د کولرا ناروغي د دې هیواد په ګڼو سیمو کې 350 کسان وژلې او نږدې زر تنه نور پرې اخته شوي. د دې هیواد روغتیایي چارواکو رسنیو ته ویلي چې کولرا ساري ناروغي د دې هیواد په ډېرو سیمو کې خپره شوې چې تر دې مهاله 350 کسان وژلې او نږدې زر کسان پرې نوي اخته شوي دي. د دې هیواد رسنیو ویلي د کولرا ناروغي د خطرونو پر وړاندې اما په هوای له مخ کې شوی، خو بیا هم پرې زرګون ناروغان اخته شوي. 95 سلنه یې بېرته رغېدلي. د راپورونو له مخې د زیمبابوی زمین حراری د شکمنو پیخو تر ټولو ستره شمیره لري چې نږدې 200 کسانه دي. خبری ټولګه مو دلته پای ته ورسیده. لملتیا مو نړۍ مننه کوم. ښه وخت ولرئ.